شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ کلن فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوم ونس اگین مدرسه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی کوټ کلن کې موجود یو نن دی ټیوزډے دی منګل ریز دا 8 فروری 2022 دا تاریخ ته اې دی مدرسې دی موشمون دی پوره دی صدقې خیرات بندوبا شوې دی انګلند برمنګم نه یو دی محله شاتر خیل ای موج ملګری فضل کریم دی هغه دی موشمې نن دوا کوله دی پیدایش پورا شو ای هغه موشمې دی سر صدقې دی پوره اې دی مدرسې دی وړو دی پوره کوم بندوبست چې شوی اب تاسو په ویډیو کې وګوره او یغې د پوره د قرآن شریف ختم تلاوت هم لګیا دی ابم تاسو وینئ خصوصي دواګانې به دغې وړې ماشومې د پوره او یغې فیملۍ د پوره فضل کریم به یې فیملۍ د پوره به کېږي موږ سره اوسئ یو کمپلیټ ویډیو وګورئ موږ په دې نیټورک زما کړی کوټ کې کلان مونې حاجی الحمدلله دو تاسو د ګډ وینې ماشاءالله اې دې بو سالولا کې دې خیر اسره او دو ګډ دغه وړې موشومې سار صدقه د فضل کریم دی لور د نیمره هور کریم د محله شاتر خل د کوټلی کلان کوم چې موجوده په برمنګم کې دي او دو دویم کول له یغې موشومې لکه د سار صدقه اې دې مدرسې دې وړو موشومونو دې پوره ماشاءالله الحمدلله دی پیرا دې کول کې دې ګډ سرا سرا چې کوم دې مټه بندوباس هم شوی دی او بس الله پوکتی ایمو یا داغ ملگره فضل کریم یا غی چی کما دا وڑا موشوم دا اللہ دی ورطنی کمل استر اکی اللہ دی یار مصیبتون و مشکلتون و ای تکلیفات و نا ای پریشانه و نا اللہ دی سوتی و اللہ دی ورطا دیر جون ویرگی او انشاءاللہ دی بو سالولا کی جی خوی الولی تیم کلیپ تو سرمو یا ویڈیو نوشو شیر کوئے مزید مخی ویڈیو گوره بیا دو جی ماشاء اللہ الحمد للہ دے مٹے دے وڑو ڈبے و بندوباس شوے دے او دے کے تقریباً 110 پور اسٹرینتھ ہے دے موشمون کم چی پتی دے کے لکا سبا کیا آگے دے پورا دو ٹول بندوباس کلیم کرے دے او فضل کریم مجھ تا لکا صرف دم رہوے جیرا پلیز تا مجھ تا دوا ریکارڈ کا او دا جی کم صدقہ دا دے وڑے موشمی دا تا مجھ تا ریکارڈ کا او دے مٹے او دے گڑ تاسو په دا ویډیو کې وګورئ دا ټول لکه بندوباس کلیم به یې کړی دی نو یې په دې انور راشه دا د شپلو کړو ډبې او دا د پاتې وړي په دې کې به اړ یو ماشوم ته دی نه دغه سي پیکینګ یې کړی دی دوه رسګولې دي او دوه ګلاب جامن دي نو بس الله پوکتی ای فضل کریم دی دا صدقہ دی وڑی موشمی پا خل در کی قبول و منظور کی آمین سمع الحمدللہ جی پا مدرسہ کی موجودی ہو او دی مدرسی موشمون دی قرآن شریف کی لوات لگیا دی خاتم کئی مولانا سب تا کوری سب تا موی ایدی ہو دی خاتم دی پورا انشاءاللہ لکوم صدقہ چی رغلی دا موشمون دی پورا اب ہم تو سو پتی ویڈیو کی ہوئی نے اور سٹارٹ ویڈیو کی بتا سو کہتے نہیں بھی دی وڑی موشمی دی فضل کریم دی لورو دی نمرا حور کریم یا غی دی سار صدقہ اور خاتم نباد با دواگونی کی جی وڑی موشمی تا فضل کریم دی تا یا غی فیلے تا انشاءاللہ طول مسافر رونو خواند تا کوری سب تبا مجھے یا جی کل خاتم کمپلیٹ شی وشی
موږ دا شارټ شارټ کلیپ دا ویډیو زکه خو دي چې دا ویډیو دا ډیره نستره وو نو د خاتم اولی سره دا پیلا کلیپ اوس به موږ لون دی کوزی یو کوم چې حلالا کیږي دی ګډ آبم تو سره شیر کوو تر هغه پورې به دی خاتم وکړي بیا به موږ بیا پوس رخیږو کاری صاحب مولانا صاحب به خصوصي دعاګانې کوي بس ویډیو ګوره جی بار ایمویا دی کوپی کلان اینڈ سارے خانہ جو کمی فیملی وی یا غیر لکا ریکویسٹ داوی جی پدی مدرسے کی آگو تا دی قرآن شریف خاتم ہوشی دیا چو آگوی طرف نا دی مدرسے دی ورو دی بورا سا صدقہ وی یا پیروت وی آور دمویا لکا بندی باسو تو آگو تا بکی دو آگو نیو جی نوم دې کوزیږو انشاءالله نوم دې کلیپ دې ته خلي بیا به دوا ټیم کې چې کله خاتم شي بیا تاسو بیا رکیږي الحمدللہ جی د ریواڑی موشمی د صدقی دے پورا ای دی گڈ دو حلولا وش پلا اوس بچی کوم دے ای دی زیوتی چ کوم پیسز دی غڑ غڑ دے رینا بعد دو وڑ وڑ پیسو نہ جڑئی او بس ای دی مدرسی چ کوم وڑ دی اگے تا بڑے وٹیں لتا خورا کا بری دی چی الحمدللہ جی دے گڈ کوم چے لولا وا وش ولا بخیر خیریت سرا او بس دو چے کوم صدا کاوا تو سو کو ویڈیو کی او کتا انشاءاللہ دے خیر سرا اس بدو وگون کی جی علی وڑی موسمی تا فضل کری یا گے تول اسلام لیتا بس اللہ کو کی دے دو صدقہ پخپل دار کی قبول و منظور کی آمین سم آمین الحمدللہ جی پا مدرسہ کی چی کم جوری کار دے دے لیٹرینونو دی ٹوائلیٹو آئی کی دی پلسترو کار دا غلی جوری دے دی ٹوائلیٹو کار کمپلیٹ چھو دے دی پلسترو آب توستا وشیو او ادینا الوہ کم چی دل دا کی دی او داس چرا دوم زیدے پایی کی دا اینی چات کی لگے دی پلستر کی سپیشلی آغا رونو خویندو تا ایموی دی کوٹلی گلان اینڈ سالی خانا چی چا پا دی کار خیر کار کی ایسا خستی دا ویلی چی پا دی که تعداد زیاد تا دی ماشومانو 110 پور سٹرینت ٹوٹل نو اے دے آلریڈی لکہ مخینے چی کم ٹوائلیٹ ہوئی تقریباً سالور دی کپینزا ٹوائلیٹ ہوئی نو پا ایگی لکہ اے دے بندوباس صحیح نو
نو اوس الحمدللہ کوم فیملی او کوم رونو خویندو اسپیشلی انگلینڈ ناروے کینیڈا چې په دې کار خیر کور کې حصہ اخستی ده الله دې هغو ته ډېر ډېر اجرونه ویر کړي او دای نه دغه یو لکه مثال ټوایلیټ شو دی کې به دوی چې کوم دی غسل خانې غوندې کې وي او بقیا چې کوم دی ټول لیټرینه ټوایلیټ دي نو په دې کې چې کوم دی نو موږ ته د اقبال ګروپ برمنګم یو کې نه تقریبا 100,000 روپۍ راغلي دي او 100,000 روپۍ به څنګه چې هغه موږ ته یلی دي دے کے جکم فلش سسٹم بھی کموٹ سسٹم بھی یا نلکی وغیرہ سینیٹری کور بھی جکم ضرورات بھی آپ بکی مجھے بے پورا کہوں سمرا چیز اور ٹوائلیٹ ہی تقریباً آتا دی نو دو لیٹس اپ ڈیٹ دار ہے چھ پلاستر و کور کمپلیٹ شو ہے او بے دے کے دو گیٹوں نے دروازے چلا گی نو دام موئی وا جی سب سرا ریکویسٹ مور تک کڑے رہے جی مجھے تو لگا دی گیٹوں ضرورات چھتا دے نو آگا جی سے وہ لکه موږ ته یلی دي چې تاسو یې اسټیمیټ جوړ کړئ او بیا ما ته لکه ووایه که نه ان شاء الله استاد سره مو خبره کړې ده او هغه به موږ ته لکه چې اسټیمیټ وکړي حاجي صاحب سره به بیا موږ هغه لکه شیر کوو نو دا ټول څومره دا مدرسه چې بوده ده د تاسو وروڼو خویندو په تعاون په هیلپ په سپورټ ویلې چې دي کې لکه څومره تعداد چې دی نو دا الله په کیسو تي او دې دپاره چې موږ کومه منډه تړه کوشش شروع کړی خپل ایفرټس نمو نه چې څومره کیږي الحمد للہ دې دپاره موږ بندوبست کوو کړی مو دی او کوو لګیا یو نو الله پاک دې موږ ته نور هم توفیق مات روکي چې دې مدرسې سره چې کوم موږ خپل باک ډور خدمات لکه پیش کوو دی نه دا اوس دلته کې دا پلستر چې کوم بقیا کور پاتې ده دا به کیږي دې نه بعد بیا فرشونه دي سینیټری کور دی نو سینیټری چې څومره کور دی انشاءالله هغې کې به چې اقبال ګروپ برمنګم یو کې خټک گروپ نو هغې چې کوم مدد راستولی ابو مو ان شاء الله په دې کې استعمال کړی ولو الله پاک دې هغې ته هم ډېر ډېره جربیر کړي الله پاک دې هغې چې څومره وفات شوي خلک دي الله دې وبخي آمین سوم آمین او دې اجر او فیدې دې الله پاک هغې مرحومینو ته ورورسوي آمین سوم آمین الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين يلا لا تلاوة وصدقاء بخبل دربار کی قبول و منظور وگرزه آمين دعاو کے دی فضل کریم سے بلور نمرا حور کریم دویم کالی دی دعا کالی پورا شل دعاو تو کے چل اللہ رب العزت روخ صحت و نصیب کی آمين يلا دا موشم ہوتا يلا نکمل و صالح حلویا کی آمين يلا دا موشم ہوتا نکمل و صالح حلویا کی آمين يلا دا هر قسم تا بیماری ہونے و تا فامن کے لویا کی آمين يلا دا هر قسم پریشانے ہونے و تا اس آتی آمين يلا دا تکلیفون ہونے و تا اس آتی آمين يلا دا خپل مور و پلار دی پارے با دنیا و پا آخرت کی دستر گو یخوالے و گرزے آمين يلا دا خپل مور و پلار دی پارے با دنیا و پا آخرت کی دستر گو یخوالے و گرزے آمين يلا دی پا فیملے کی نور سمرا موشمان دی موش دی اللہ ټول دې هر قسم د پریشانۍ او مصیبتونو نه وساتي امين الله دې په کور کې څومره بیماران دې ټول ته روغ صحتونه ور نصیب کړي امين الله شفای کامل اجل مستمره ور نصیب کړي امين الله شفای کامل اجل مستمره ور نصیب کړي امين الله دې په فاملې کې څومره وفات شوی خلک دي یلا قبرونه د جنت په باغچونه باغچه وګرځي امين یلا قبرونه باندې رحمتونه راووري یلا قبرونه د نور د منور کی امين یلا قبرونه د نور د منور کی امين یلا د فاملې د هر قسمه د شرور د فتنو نه وساتي امين یلا د هر قسمه تکلیفونو نه وساتي امين یلا د فاملې د شر پسند او شر نه وساتي امين یلا د حسیدین د حسد نه وساتي امين یلا د ظالمانو ظلم نه وساتي امين یلا د جیلونو عدالتونو هسپتالونو نه وساتي امين یلا د جادوګرو د تمیزګرو د شر نه وساتي امين یلا تور باندې رحم او کرم وکي امين یلا تور باندې رحم او کرم وکي امين یلا څومره مسافر لونه خويند چې د مدرسې سره مدد کوي یلا نور مدرسو جمعهتونو سره مدد کوي یلا د ټولو مشکلات ختم کړي امين یلا تکلیفونه پریشانې ختم کړي امين یلا څومره بګي بیماران دي یلا ټولو ته روغ صحتونه ور نصیب کړي امين یلا شفای کامل اجل مستمره ور نصیب کړي امين یلا ټولو په مال جان اولاد کې برکتونه واچي یلا ټولو حفاظت فرمایي یلا ټولو حفاظت فرمایي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین ثم آمین جناب حاجی دی خیر اسرا لکه دی دوانه بعد آری و موشوم تا دینه دی مطعی دبی میلوی جی دی بیچی سمرا سپرنت تعداد ده نو
فی موشم پسار جی کم دینو کلیم سے کلیم بھائی آرڈر کرے مگر مٹھائی ڈبی رگری دی تکیم لگیا دے ابدا تیلے رہا مائی الحمدللہ مدرسہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو کلام کی بے خاتم نباد بے فضل کریم بھائی جی کو مڑا موشم رہا نم رہور کریم رے دعا کو لورا شو یا رے دے پورا صدقی و دی خیرات بندوباش دی وڑو دے پورا خاتم اوشو دعا گون اوشی اللہ پاک دے دا صدقہ خلدار کی قبول و منظور کی آمین سم آمین الحمدللہ ټول موشمونه ته میلو شو لاسه چې پوتې لاندې لکه حفظ ولدی چې کوم دی هغې لکه پوتې دي هغې ته اوبه کېدو بکیا چې کوم دی تقسیم کېږي د خیر اسره جی تاسو کمپلیټ ویډیو وکتله په مدرسه ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کوټلی کلان کې کومه صدقه خیرات د وړې ماشومې د فضل کریم دی لور نو بس الله پاک دې دغه صدقه قبول او منظوره کړي اسپیشلی د واګانې ورته وشوي هغې وړې ماشومې ته ټولې فیملی ته ورسره چې بار څومره نور څومره مسافرونه خویندې دي ټولو ته دواګانې وشي الله پاک دې دغه دواګانې قبول او منظورې کړي اوس په دې مقامو یا روانګي کوو کوشش به بیا کوو انشاءالله بل نوي کلیپ سره به درته بیا رسو تر هغې پورې اجازات اخلو الله حافظ و الله پامان شكرا.